سوشل میڈیا د موستا نوجوانان غرق خلق په قهر لوري خان بابا را پاسې د زیشان نه چیلنج ورکو زیشان نه پاسې د خان بابا په دې باندې قوم غرق ته زما محترم دا پښتانه د خلق خلق په قهر رخته مړه د الله د عذاب نه تاسو نه یریږئ مړه د خدای په قهر او عذاب اورې درې یو نه چیلنج ورکی په میډیا او 3000 4000 افراد هغه په یو ځای باندې ګوري زم ستا په مسلمان باندې څه چل شوی دی چې 4000 افراد سوشل میډیا د خان بابا چیلنجونه ګوري ولا تعالی تاسو کوم قسم په بالله په منبر ناس زلم چې په دا قوم کې به 4000 افراد به یک وخت قرآن ګوري زما محترم دا څه زوم شته چې یو وخت باندې 4000 افراد قرآن ګوري دا څه نشته لیکن 4000 افراد کسان به په یو ځای باندې د خان بابا چیلنج ګوري دې ته به ناست زما محترم دا ولې زما محترم بې حیايي ته دا وګوره بیا پسې بې حیايي راځي او زه تاسو ته خبره کوم زما محترم بې حیايي ما اوي ان تشيع الفاحشه قرآن کې الله فرمایي چې لهم عذاب راغلی دی لهم عذاب عذاب فی الدنیا والآخره الله وي آخرت کې خو به د رسوا کوم رسوا کوم په قبر کې خو به د رسوا کوم رسوا کوم جهنم ته خو به د غرضوم غرضوم تاسو ته خبرکم مونږ تاسو ولید الله د عذاب نه غافل یو ولید الله د عذاب نه غافل شو زما محترم تاسو ته خبرکم تاسو ایمانی جذبه ګورم کم انسان چې عریانی بربندی ګوري د ټولو نمخ کې د دې خپل خبره والی او د اور پس کرو باندې د کیدی تاسو نه تاسو کوم جمله ته خو کېدا و تاسو ته تاسو کوم ک دغه سکرو باندې ته یو من او درې دې په دغه سکرو غور دې برداشت کو نو عریانی خوراکا پلاوکا اجازه رته منبر نه او کچرته دغه ورتا سکروته ته ټینګینه نو زما درب د عذاب نه ویریګه زما محترم زما درب د عذاب نه ویریګه اول پس کروخ پکې ده گویا حسن بصری رحمت الله له د فجر د منځ د پاره بار وروته او دا حسن بصری رحمت الله له دا تابعی دی و چې د فجر د اذان د پاره وروته خو غاوه دا سر ډاکوانو چې ټول قومه پازاب کړو غلاګانې به کولې چې وکتل حسن بصری جمعه ته روان دی د فجر د پاره تن ټول شپې له میډیا وګوره بیا ته سار جمعه ته راتلی شي جمعتونه خو تا ټیل ماربل لګول دي خو تا نه تاسو کوم دغه جمعه ته چې تا ته پکې ګریزرم لګېدلې صبحي وخت کې د قوم ایمان چې ګوره د یو قوم ایمان چې ګوره د هغه ایمان د په یخنه کې د سهار په موس کې وګوره چې څنګه د مسجد د جمعې په موس کې ډکته ک د سهار په موس کې د یو محلې مسجد دا چې ډک خو په ها و نعمه ایمان ولا خلقتي او ک چرته په سهار کې دي یو صفم نه برابرې دو به ایمان خلقتي په دغه محل کې زما محترم ته ګوره د خپل محلې موازنه کو بیا چې شپې له میډیا او سوشل میډیا وګوره او عریانی او بربندې ټول شپه وګوره ته بیا سار منځره پاسې دی شي ته سار جمعه ته راتلی شي چې زما رب اواز کوي زما محترم وي دغه حسن بصری سهار منځله را روان دی او ګویا یو کس راغی حسن بصری له خپو کې پریوته حضرت مونږ ته د توبې لار وخیه حسن بصری حیران دی وي تاسو څوک وي حضرت تاسو کلی له د ډاکې د پر راغلی دا حسن بصری رحمت الله علیه وي هغه ډاکو راغې حضرت ما ډیر ډاکې کړی دي ما ډیر ګناونه کړی اوس توبه او بسم الله راته خو خبره ته توجه کوي د ما محترم اور ته جواب کوي حسن بصری وتی تاسو هغه ډاکو نه چې قومونه د پازاب دي کلی د پازاب دي ها حضرت هغه یو وای توبه سم او باسه دې تاسو مخ خشوا وي حضرت یو کور کوم ډاکا اچولا ګویا مونږ ډاکې مو چو به ګویا فحاجی اور یعنی باغ قوم کې جسن دې ته مونږ جسن وایو مالم لکو بیا مجرخانو کوم ناسته مالم راغه بیا تم خانو کوم ناسته دا خو د مونږ استاد ایمان دې د ما محترم دا هو وې دا حسن بصری ورته وایې ذریعہ د هدایت سو وګرځیدا اور ته جواب کوي قسم دې یو کور ته ورلم زما خیال نو په انغری کې مخ پکې خو دا لاندې تسکارو وې اغه سکرو زما خپل اوسوزونه زناستم خپونه می پوکي ورکول په ځکه کې متارانه ما وې ربا چې دې سکرو ته نشم ټینګې دې د قیامت پرز بستا و ته څنګه نشم وې ما توبه وېستو ما وې راځه د الله په لار کې وزو زما محترم ټول څوک تر سبحان الله ما تاسو وی چې اوریانی کې د ټول نمک کې پسکرو باندې خپ کې دا چې تخپه کې خوده شي او دا ور برداشت کول شي نو بیا اوکا په دې زما محترم بیا اوکا د قیامت پر ورځ الله او تاسو الله محاسبه کوي زما محترم وې دا حسن بصری ورته وي تاسو د توبې لار دغه وخت کې پروم باندې د دې دروم سره جنگ حسن بصری رحمت الله و په و اته باندې لاړ شي او جنگ کې او جنگي تاسو بهادر خلک چې ډاکه اچي هغه عام سړی نه بوزدل سړی د شپې شو کې نشي کولی هغه کفن په سر باندې تړلی شو کې دی لاړ و په و باندې په جنگ کې ورننه وته او
کوتراي وکړه گویا گویا برپور د عیسایانو يهوديانو سره او جنگیدل حتی تر دې پورې هغه وزیر ته بچا و چې یو افراد رن نه وتی قسم د توبه داسه استدا چې زمارت ته قبول شوی دا او کوتراي د کافرانو وکړه دا و کسان ته غیر کړه حتی تر دې پورې چې دا و یې غیر کړ د بچا مخه تیرا وسوس توجه کوي خبره زمام محترم دا و د بچا مخه تیرا وسوس بچاو ته حضرت مړ کوي ما اپر ورته وکړه اس ایمان والے ہوتے ہیں زمام محترم یو طرف تب بربندی اور یعنی ملاوی گی تا تا فی سبیل اللہ در تا ملاوی اور تا پی قادر تا پی وسم کی گی وائی بیادی دا ایمان پتہ لگی گی زمام محترم بیادی دا ایمان پتہ لگی گی وی ورطایوی افری وطا دا پیسوم اکو دا خزوی مرتا اکو خزی ری سنگ خوخی واخلی خزی در تا درکو پیسی پکاری والا اہدا پکاری در تا ملاوی گی دا وو په وانه ورته جواب سو یا ډاکو مشر ثواب جکی جواب ته وی قسم دے مونږ توبه استد الله تا ته دا پیسو د مان خبره کې وو ته د خزو خبره کې ک په مقابله کې دا ټول بادشاہی را کې بیم نه قبل ټول چوک سر سبحان الله دا سی ایمان پکار دے کنا توبه دا سی مستحکم پکار دے کنا دا دروغ دو توبه او دغه غره نه قبل کې چې ناستم په جمعات کې او بار کنزل کوم ناستم توبه او باسم او بار کنزل کوم دا غره قبل کې نه او زه تاسو ته یو ناشنا خبره کوم نبی رسول الله سلام مبارک فرمای چې یو زنانه په کور کې د سر نه لوپټه کوزکی تر 24 غنټو پورې په هغه باندې د الله لعنت وریږي الله دې ته مونږ وساتي او یو ناشنا بل وره نبی رسول الله مبارک فرمای چې یو مسلمان د خلینه کنزل اوزي د بل مسلمان د پاره د کم ټیم نه چې کنزل اوتی 24 غنټې تر هغه ټیم پورې د الله د طرف نه په لعنت راوریږي زمام محترم زما مخکې وچې سو کنزلو کې اول کینا الحمدلله خلکو کې اوس حیا پیدا شوې او چونکی نو مال خندار شي خفم شم زم قسم دې اوس 24 غنټې د الله لعنت ته تیار شه د الله لعنت ته تیار شه چې در باندې لعنتونه راوړيږي زما محترم وې دا کسانو ته اپر کو وتی ک بچا هم ملاویږي نه قبل مون د نبی صلی الله علیه و سلم مبارک غلامه ته ځان نیولې دی او په حق هم ځان نیولې دی په سچ هم ځان نیولې حتی تر دې پورې زما محترم خبرې ته توجه کوي چې یو کړي اروړ او غړي پکې واچو زما محترم او اغه ته اور لاندې ک حتی تر دې پورې چې اغه غړو داسې شت کې او داره والے ورته وی دې تم غرزو دغه وانه په وانه وي یو بل ته وی ګوره یاد ساته دا چې کوم عذاب ملاویږي اغه ورته پر بندو مم خمسونه دنه او باسه مودا کړی تم ورته دا وانه وای ګوره یاد ساته ایمان هم زایل نشي ایمان او توبه هم زایل نشي یاد ساته دا عذاب کم دي زما درب عذاب زیاته حتی تر دې پورې چې د یو نه کپڑے وېسته بربندې کې اغه ته ور او دا اغه دا وجود ګویا دا سره غون شو اغه یو دار وکړي د پینزو افراد وته کتل یو یو وته غردو ګویا چې پینځه شپک افراد وګردو یو یو پکې بیا هم اغه سردار ته پاتې کې گویا امتحان پہ کئی زمان محترم امتحان پہ کئی وزیر تو یہ حضرت دے ماتا پریدا دے با یا عیسائی کی یہودی کی گی با انشاءاللہ دا زمان درب نا امید دے دا عیسائیان و یہودیان و دادا اکر دے با دن زخب الدین ترارم یاد ساتا وی دا یہودی دا غا وزیر دا کس بو تا کورتا بچہ مارا اب تا ٹیم را کر اب تا کے دن تا گورا دا خو مونږ دته اپر کو چې حسن در کوم مال در کوم زنانه جنکه تا ته ملاویږي دی صرف اوریدلی نن وته ښکاره کوم کورته بوته او خپلې لور ته وي هغه عیسایان یهودیان وي هغه په شرم څه زما محترم هغې شرمونه غورځولي لکه څنګه چې نننی مسلمانانو په میډیا باندې شرم غورځولي الله دې مونږ وساتي وی کورته بوته او لور ته وي لورې دا وزیر لور له الله حسن ورکړی و د هغې د حسن چرچی وي په عالم کې ورته وی لورې دا سړی به ځان ته مایله کې او که په هر حالت شو که د زنا د بسترې د ملاستې ټیم هم راغی نو سملې به خو دا سړی به راړی ما باچا سره وعده کړې ده دومره بې حیا کوم زما محترم وی لورې ورته وی چې ته بېغمه شه وزیر لاړه دی کوم کمره کې بند کړ دې زنانه به ځان سینګار کړ ځان به ورته جوړ کړ او هغه کمرې ته برادن نو شو چې دغه بیرړو او ما اوه د ځان د محمد رسول الله په غلامه کې تیار کړو زما محترم او چان چې په حقیقت کې د محمد رسول الله غلام شو دا نه منم چې د خپل ایمان خرڅ کی دا نه منم چې د خپل ایمان سودا او د نفس سودا او کې زما محترم الله دې مون د محمد رسول الله په حق غلامان کې ټول څوک سره امين وای امين
من غلامان نیو دما محترم کنه زمون حلیه د محمد رسول الله د حلیه سره میچ نکي او زه تاسو ته خبر وکم چې یو کافر یو عیسائی دا اونوي چې زه تورته دا اونوي چې زه مسلمان يم دا اونوي چې زه مسلمان يم چې تر روانه او هغه درته وګور یو بل ته وي وګوره د محمد رسول الله غلام امتي روان دي چې داسې ته ځان جوړ کړه ما محترم داسې نه کوي مزه چې ته وې چې زه مسلمان يم چې ستاد اسلام ستا په جسامت باندې ښکار کیږي ما محترم وای دغه دا زنانه به تر اتله کمرې ته زما محترمو حتی تر دې پورې چې ابتا تیره شو تر دې پورې دا زنانه ورته هلته کېناسته د سر ښکته کړی دی بره نه ګوري زه یم د ایمانو د جذبې خبره کوم بره نه ګوري سر یې ښکته کړی دی حتی تر دې پورې ابتا مسلسل د بره چت ونه لیده لاندې ځمکې ته به یې کتل دا زنانه ورته کېناسته په ځمکه ورته کېناسته ورته یې اواز وکړ ظالمه دا ستا څنګه ایمان دی ته ماته انسان نه ښکاره کېږي ته ماته پرښته ښکاره کېږي ته ماته کوم مخلوق ښکاره کېږي هغه وایي زه عام مخلوق نه یم زه فقط ته محمد رسول الله غلام زده محمد رسول الله غلام او ماته د خپل پیغمبر د طرف نه اگر دې چې غیر محرم ته بنه ګوره زه غیر محرم ته کته نشم دا ځنه نه ورته جواب کی سوې جواب ته توجه شه پلان نه راغې او پلان ما خو ډیر تحریک وکړو ما خو ډیر کوشش وکړو ما خو ډیر مهنت وکړو ها یو کار وشو اخو مې عیسائی او يهودي نه کو خو پلان ما کلی مو زه الله تبارک وتعالى مسلمان کوم ټوټه زبره الله دا د محمد رسول الله غلام د ما محترم په حقیقت کې چې امتی د نبی صلی الله علیه وسلم چې ته د بلنا رنگ وانخلی زما محترم چې هغه ستانه رنگ واخلي اپتکه یو زنانه دې ته پر راغلی چې عیسائی کم او د محمد رسول الله د امتیت دومره پاور دی په حقیقت کې چې هغه زنانه مسلمان کړ د ما محترم نو زه قران کې الله فرمایي چې ان الذين يحبون ان تشيع الفاحشه هغه کسان چې هغه گمراهی خوري هغه اور یعنی بربنتوب پروموت کوي زما محترم قران کې الله فرمایي لهم عذاب فی الدنيا د دې لپاره به عذاب او دردناک عذاب وي په دنیا او اخرت دواړو کې والله يعلم وانتم لا تعلمون قران کې زما رب او فرمایي تاسو نه پويږئ وانتم لا تعلمون یا ځانم نه جان کړی دی قسم دی والله يعلم وانتم لا تعلمون او یا تاسو ځان د دین نه جوړ کړی چې په هر څه پويږئ درته پته ده چې دا ګناه ده درته پته ده چې دا عذاب دی درته پته ده چې دا لار جهنم ته روانه ده درته پته ده چې دا لار د شیطان ده درته پته ده چې دا لار د حیاه ده درته پته ده چې دا لار د بربنده ده درته پته ده چې دا لار د زنا ده بیا په هغه لار روانې زویم ستا ایمان څه چې د ما محترم ستا په ایمان باندې څه چلو شو ستا ایمان دومره کمزور دی ته څنګه محمد رسول الله امتی چې ستا ایمان د لغوند بے حیاه ته پر خرڅیږي ته څنګه محمد رسول الله امتی چې ستا ایمان د لګو پیسو ته پر خرڅیږي الله دې زمون ایمان د صحابه غوند ایمان جوړ کټول وای امین د ما محترم الله دې زمون ایمان د مستحکم ایمان جوړ کی زما محترم چې زما ستا دا ایمان د جنت ته د نکې دو ته پر کونجي وګرځي او موته جنت ته د نکې واخر دا وانه الحمدلله رب العالمین وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک.